د دوشنبه پورز پر اسرائیل د حماس د ترګریزه بریت 101 ورځ پوره شوه. د حماس وسلوالو په دې بریت کې 1200 کسان ووژل او 240 نور یې برمته یوړل. په دې موده کې لږ تر لږه 115 برمته کسان بیرته خوشي شوي، خو ډیر نور لا هم بندي ساتل شوي چې خپلوان یې اندېښمن دي. جیمی میلر د هغه څلور کسیزه فامیل غړی دی چې یو تن یې برمته وړل شوی. په بند کې خواړه نه لري، رڼا نه لري، اوبه نه لري، اصلا هیڅ ډول انساني حالت نه لري. په غزې کې د حماس ډلې د روغتیایي چارو وزارت وایي د اسرائیل په هوایي او ځمکنیو پوځي عملیاتو کې چې غواړي د حماس ډله له منځه یوسي، تر اوسه په تخمیني ډول 40,000 فلسطینیان وژل شوي دي. په دې کې لوی شمېر یې ښځې او ماشومان دي. د غزې 2.3 میلیونه وګړو کې 15% فیصده یې بیزې شوي دي. په دې کې د هبا بکر په څیر شپږ میاشتنۍ امیدواره هم ده. زه به ماشوم ولرم، خو حیرانه یم دا تکلیف څنګه رفع کړم، چیرته به یې زیږوم، او د ماشوم تر پیدا کېدو وروسته به راسره هغوی څه ډول چلند کوي. د کاتولیکانو روحاني مشر د امن غوښتنه کوي. جګړه په ذات کې د بشریت ضد جرم دی، ځکه خلک امن غواړي، نړۍ امن غواړي. په تیرو دوه ورځو کې د روم نه نیولی تر لندنه او واشنګټنه خلکو د جګړې د پای ته رسولو غوښتنه وکړه، خو د اسرائیل صدراعظم بنیامین نتنیاهو د عامو خلکو فشار نه مني. اوس وخت څه شی چې لازم دي، هغه د جګړې د لګښت برابرول دي، تر څو وکړای شو چې په روان کال کې جګړې ته دوام ورکړو او داسې ختمه کړو چې حماس له منځه یوسو او زموږ برمته کسان بیرته ستانه شوي اوسي. حماس چې د امریکا لخوا یوه ترګره ډله بلل کیږي، د شنبې په ورځ یې یو جګپوړي غړي اسامه همدان وویل د برمته کسانو سمه پالنه شوې ده. همدان وویل اسرائیل د قطر سره یوه موافقه کړې چې برمته کسانو ته درمل ولیږي. يعني لا تخفى على احد في بعدها الامني موږ د هغوی درملنې ته ژمن یو، خو موږ به درملنه په هغو درملو کوو چې د خپلو خلکو دپاره یې لرو. په دې برخه کې د خپلو قطري ورونو مننه کوو چې لاس په کار شول او درمل یې راولېږل. اوس چې د جګړې د ختمېدلو څرک نه ښکاري، د یکشنبې په ورځ په تل ابیب کې لاریون کوونکي د جګړې د سلمې ورځې د پوره کېدو سره سل ثانی چپ ودریدل چې په بند کې د برمته کسانو د ورځو سره برابرې وي. او د جګړې په جریان کې د اسرائیل د کارګري اتحادیو فدراسیون د ملکي او سوداګریزو کارونو په ځنډولو سره خپل جدیت او اخلاقي دریځ څرګند کړ.